السلام علیکم قدرمنو دوستانو د خان کلک چینل په یو نوی او معلوماتي ویډیو کې تاسو ټولو ته هرکلی وایم. امید لرم چې ټول بروغ جوړ او خوشاله یې. دوستانو تاسو ته بهتره معلومه ده چې ښځه او خاوند یو پاکه رشته ده او د یو بل لپاره یو ښه تحفه هم ده چې د دې مثال بالکل نه موندل کیږي چې ښځه او خاوند د یو بل هر قسم ضرورتونه او جسماني خواهشات هم پوره کولی شي. الله تعالی په قرآن کریم کې فرمایي، ترجمه یې داسې ده، او په دغه نښو کې دا هم ده چې ستاسو لپاره ستاسو د جنس نه ښځې پیدا کړي چې تاسو هغوی سره سکون عمومی او ستاسو منځ کې محبت او رحمت پیدا کړو. یقینا په دې کې د غور او فکر کول والا خلکو لپاره ډېرې نښې دي. خو دوستانو، څومره چې دا رشته خوږه او پاکه ده، دومره نازکه هم ده. نو دې لپاره ښځو ته پکار دي چې د خاوند د حقوقو خیال وساتي، او د خاوند هم دا ذمهواري جوړیږي چې د ښځې د حقوقو خیال وساتي او د هغې شرعي حقوق او جایز خواهشات پوره کړي. خو زموږ په معاشره کې که غور وشي، نو نن سبا ډیر زیات سړي د خپلو ښځو حقوق نه پوره کوي، چې په هغې کې یو حقوق د هغې د کوروالي حقوق دی. او داسې هم په نظر راغلی دی چې اکثر خلک ودونه وکړي، نو بیا د روزګار په سلسله کې د څلور پنځو او شپږو کالو لپاره بهر ملکونو ته ځي او مسافریانه کوي. څه خلک داسې هم وي چې په کور کې د اوسېدو سره سره هم ښځې سره کوروالی نه کوي، د کوروالي نوم هم نه اخلي، چې د دې له وجې ځینې پاکې او ساده ښځې هم په قسمه قسم ګناهونو کې مبتلا کیږي. نو د خاوندانو هغه کومې کمزوریانې دي چې ښځې دغسې ګناهونو ته مجبوروي؟ په همدې اړه باندې تاسو سره د یو ښځې واقعه هم شریکوم چې څنګه هغې د خاوند په غیر موجودګۍ کې بیلاریتوب ته مخه وکړله او هغه خپل داستان څنګه بیانوي. نو دوستانو، که غواړئ چې پوه شئ او په دغه معلوماتو باندې خبر شئ، نو مهرباني وکړئ دا ویډیو خامخا تر اخره وګورئ. ډیر زیات مهم معلومات پکې شتون لري. او د تاسو نه هیله لرم که زموږ چینل خان کلیک په نوي سبسکرایب کړئ، همدا اوس یې سبسکرایب کړئ چې تاسو زموږ د چینل حصه جوړه شئ او په آینده کې له هر قسم معلوماتي ویډیوګانو نه خبر وساتل شئ. قدرمنو دوستانو، تاسو سره د هغه خور خبرې هم شریکوم، خو د هغه خبرو او د هغه واقعې نه وړاندې تاسو سره یو څو خبرې کول ضروري ګڼم چې د ښځې او خاوند تعلقات زیاتره وخت د او کوروالی په بنیاد باندې قایم وي، او خاوند چې هر کله د ښځې همدغه ضرورت په ښه توګه باندې ترسره کوي، نو ښځه په خاوند باندې ځان قربانوي، او په دې تعلق کې چې څه قسم خرابیانې پیدا شي، نو دا رشته خرابولی هم شي. او د ښځې او خاوند دا رشته په دې بنیاد باندې هم قایمه وي چې کله دوی کوروالی وکړي، نو یو نوی کورنۍ اباده کړي او د یو نوی نسل بنیاد کېښودل شي، دنیا ته د یو نوی نسل د راتلو سلسله شروع شي، یعنی د دوی بچی پیدا شي. خو زموږ اکثره سړي په دې خبره باندې غور نه کوي، او د روزګار په سلسله کې د څو څو میاشتو او د څو څو کلونو لپاره بهر ملکونو ته ځي، چې په دې سره د ښځې حقوق په سمه توګه نه ترسره کیږي، چې د هغې له وجې مجبوریږي او په قسمه قسم ګناهونو کې مبتلا کیږي. مثلا د نورو سړو اړخ ته د یوازې ښځې توجه زیاتیږي، خراب او ناروا فلمونه هم ګوري، او په ناروا طریقو باندې خپل خواهشات پوره کوي. او دا حالت هله رامنځته کیږي چې کله خاوند د ښځې د حقوقو خیال نه ساتي. دوستانو، اوس تاسو سره د هغه ښځې خبرې هم شریکوم چې هغې د خپل ځان په باره کې ویلي دي چې زه یو دیرش کلنه یا دوه دیرش کلنه ښځه یم. زموږ چې کله واده وشو، نو د واده نه یو څو میاشتې وروسته زما خاوند د کار په سلسله کې بهر ملک ته لاړو، او اوس څلور کاله کیږي چې خاوند مې بیرته واپس نه دی راغلی. د هغه په انتظار کې ما ډیر زیات صبر وکړو، خو زما جذباتو او خواهشاتو دومره شدت اختیار کړی دی چې هر وخت مې شیطان دوکه کوي. اوس زه خراب فلمونه هم ګورم، او دا زما عادت شوی دی. څه موده کیږي چې زه په دې ګناه کې ډیره زیاته راګیره شوی یم، او کله چې دغسې خراب فلمونه ګورم، نو د هغې نه وروسته زما شهوت راوچتیږي، او بیا زه په ناروا طریقه خپل شهوت پوره کوم او په دې ګناه کې مبتلا کیږم. هغې ویلي دي چې زما لپاره دعا وکړئ چې الله تعالی راته توفیق راکړي چې د دې ګناه نه راووزم، او زما شمار په نیکو خلکو کې وشي. او نورو خلکو ته هم ویلي دي چې که تاسو خپلې ښځې ته وخت نشئ ورکولی او بیا مسافریانې کوئ، نو هیڅکله هم واده مه کوئ، ځکه چې یوه مسافري لنډه موده وي، او څه وخت چې دغه مسافري کلونو کلونو ته ورسیږي، نو بیا د دې انجام ډیر خراب کیدلی شي. الله تعالی دې هر خور او تورسرې له دغسې حالاتو نه وساتي، او ټول هغه سړي چې د ښځو د دې حق په اړه باندې فکر نه کوي باید هغوی فکرمن شي، ځکه چې که د خاوند له لاسه کومه ښځه دغسې ګناه ته مجبوریږي، نو خاوند یې ورسره پکې برابر شریک دی. امید لرم چې
ویډیو به تاسو خوښه شوی وي او تاسو به ترې زده کړه کړې وي. دوستانو، زموږ د دې ویډیو مقصد هیڅکله هم د کوم مسافر او یا د یو ورور زړه ازارول نه دي، بلکې دا یو حقیقت و چې موږ تر تاسو در ورسوو. په دې هیله چې ستاسو به دا ویډیو خوښه شوی وي، خپل نظر راسره په کمنټ کې خامخا ولیکئ او له نورو ښایسته او په زړه پورې ویډیوګانو لپاره زموږ خان کلیک چینل سبسکرایب کړئ. ډېر ځر به تاسو ته په یو بله ویډیو کې مخاطب شم. تر بلې ویډیو راته اجازه راکړئ. په لوی الله مسپارم. د الله پامان.